مرات رواه مسلم. کتاب ریاض الصالحین یوصل واتیم نمبر باب دے ببارد فضیلت د منزونو کی دے باب کی دویم نمبر حدیث تے جابر رضی اللہ عنہ روایت تے داوی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی دی مثل الصلوات الخمس مثال د پنځو منزونو دا کوم چې فرضي منځونه دي کمثل نهر جار غمر على باب احدكم پشان د یو نیر د چې دا نیر دا ډیر زیات رواني او په دروازه د یو کس تاسو کې چې تاسو دروازه ته هم دا نیر دا نږدې وي یغتسل منه كل يوم 5 مرات او دغه کس ته دغه نهر نه ار ورځ 15 ځل دا لامبي او غسل کوي ټول بدن دا به دغه پاکي وبو باندې وینځي نو تاسو وایي چې په دغه انسان باندې به کومه پلیتی او کوم ګندګي دا بور باندې پاتې شي نه دغه شان در 15 وخته فرضي منځونه دي چې دا مؤمن مسلمان کوي پاغه باندې به کوم واړه ګناهونه دا وفات نشي. یو روایت کې راځي روایت د امام منذری ذکر کړی دی په ترغیب او ترهیب کې ابو سعید الخدری روایت کړه رضی الله عنه دید نبی صلی الله علیه وسلم نے اوریدلی د الله پیغمبر فرمایي الصلوات الخمس کفاره لما بینها پنځه وخت منځونه چې دي دا د دې په مابین کې چې کم وخت دی او په دغه اوقاتو کې د مؤمن مسلمان نه کومه کوتاهی او تقصیر او ګناه کیږي دا دغه شانته په دې منځونو سره ختميږي. سار نه تر غرمې پورې تا نه کوم ګناه وړه شي او تر غرمې منځو کې جمعه تراشي سي او دسو کې او سي دغه اهتمام وساتي نو د سار د غرمې پورې کوم واړه ګناهونه هغه تا الله معاف کوي. ګوره شرط کې یو دام د چې دا بغټ ګناهونه ني او دویمه خبره به کې دا چې ګناه به داسې نه چې د همیشه ګناه همیشه دغه ګناه کې یو اصرار په وړه ګناه باندې همیشواله په وړه ګناه باندې دا غټي ګناه ته رسیږي همیشواله به نه کې. نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایل ابو سعید خدری وی دا خبره چې کله وکړه وی ارایت لو ان رجلا كان يعتمر وكان بين منزله وبين معتمله 5 انهار وی دې چې مثال د 15 وخت منځونو او په دې سره د ګناهونو معاف کېدلو د یو مثال دی لکه یو سړی هغه کار کوي یو کار کې مصروف دی او د دې سړی د کور او د دې د کار په ځای کې په دې په مابین کې 15 نهرونه دا سړی چې کوم ځای کې کار کوي د کار کولو ځای او د دې سړی د کور په دغه لار کې 15 نهرونه نو فاذا اتى معتمله عمل فيه نو دا سره چې کله دغه کار ځای ته راشي والته سوکي کار وکي ماشاء الله الله دې څومره لیکلی چې الله څومره غوښتلی نو فاصابه الوسخ او العرق او دې سړی ته په دغه کار کول باندې هي چټلی او ګرد او غبار او دوړه او خلی دا ورته ورسیږي لکه د ګرمۍ کې سړی یو ځای کې کار کوي کوداله وي ډېړې کې مزدوري کوي او په دې سړی په دغه بدن باندې چټلی هغه د کار ګندګي د کار کولو او دغه شان د خواله بنا کا خواله غور باندې پریوزي نو فكلما مر بنهر اغتسل نو دا سړی چې کلم زی دغه شان په دغه نهر کې دا لامبي کله چې په دغه نهر باندې تیریږي به دغه کم 15 نهرونه دي خو چې په ار یو نیر باندې تیریږي دا په دې نیر کې لامبي نو ما کان یبقی من درنه نو دغه سړی په دې بدن باندې بس چټلی ګندګي د خلی بوی دا په پاتې شي دا نه پاتې کیږي. فكذلك الصلوات كلما عمل خطيئه نو دغه شان د 15 وخت منځونه دي کله چې یو سړی ګناه وکي وړه ګناه فدعا واستغفر او دا سړی په خیمانه شي الله ته دعا وکي لپی اوچتي کی مانځ ته راشي الله نه بخره وغواړي غفر له ما كان قبلها نو دې سړی ته دغه شان ته هغه ګناهونه وبخلې شي چې د مانځنه مخکې کوم ګناهونه کړی دا ټول بوت الله معاف کړي الله به ترځي کې دا الله معاف کړي دا مونږ ته وړه خبر هم دا غوړه دا ډیر عظیم کار دی ډیر اوچت کار دی اسلام چې دا دومره مهم ګڼل دی د کافر او د مسلمان په منځ کې فرق مونږ دی یو سړی به ګناه کوي اخته ګناه در انسان لګي
خو چې مونږ کوي کنه دا مونږ به د ګناه نه منع کی ان شاء الله. وردا بل روایت وره 3 نمبر روایت دی. وعن ابن مسعود رضی الله عنه عبد الله بن مسعود روایت تداوی ان رجلا اصاب من امراه قبلة یقینا یو سړی چې هغه یو زنانه پردې زنانه وا هغه چپ کړه شوق تراغه چپ کړه. دا صحابي جو د ابو اليسر زين روایت کې راځي د ابو اليسر. نو دا صحابي د الله د پیغمبر شاګرد او په خیمانه شو مومن مسلمان کار د ګناوو کې بیغه من فخر نه کوي مجلسونو کې کېنه د پښتنو بشانتاو د پلانکې لور مې دي چې کړی دا د پلانکې خور مې دي چې کړی دا یا پلانکې ته مې دي چې کړی دا زموږ استاد د پښتنو کې دا خبر ډیری دي ګناه کوي ابي ته په فخر کوي دا بس الله معاف کوي پښتانه بس الله معاف سبا زمونږ وطنونه جوړ شي ګنام کوي یو شریف سره ګناه بګي په ګناه باندې فخر کوي الله دې موږ تاسو معاف کړي. دا صحابي په خیمانه شو ګوره په خیمانه څنګه شو د بخنه زیو ته د الله پیغمبر دربار کار کېدو چې وکړو فاتى النبي صلى الله عليه وسلم فاخبره ګوره ځان له توبې مستلی ځان له منځونم کړي ځان ته به جړام کړي چې الله مانده سره کوم ګناه شوی دا خو باغی مې تسلی ورشو نو د الله پیغمبر درغه د الله پیغمبر خبرو فانزل الله تعالى لترى آيات نازل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل ان الحسنات يذهبن السيئات. الله بدې اتونه کې وی اے مومن مسلمانا ته څه کوه منځونه کوه د منځونو قائمواله کوه د منځونو اهتمام او حفاظت کوه دغه دوه طرفونو د شپې کې او دغه شان د پس حسود د شپې د دوه طرفونو د ورځې کې او پس حسود د شپې کې دا منځونه کوه دغه شان د ورځې دی منځونه مراد دی د سار من مراد دی د ګرمي من مراد دی د مازیګر من مراد دی او د شپې د منځونو کې د ماخامونو د ماپستر من شامل سو وخت منځونه شو 15 وخت منځونه شو یعنی الله دې آیت کې وایي اے مؤمن مسلمانانو دغه 15 منځونو اهتمام کوا کار دی خراب شي ګاګ دی خپشي دغه شانته ملمد سره ملمم راواله کوشش کوا جرګه دم خیر د لګ نقصان شي لګ ډوړې کې رن تاخير راشي یا د بکه مخکواله راشي چې د قضا شي خیر د چې د یو ټیم منس کې کنه دغه شانته ډیر باندې موږ تاسو د مانزه ته ساتلی دا پرې دا وایي الله مونږ ته حکم کړل 15 وخت منځو اهتمام وکړه دا دومره مهمه خبره ده. ان الحسنات يذهبن السيئات یقینا دا نیک عملونه دا ګناهونه ختمي تا چې دا منځونه وکړو ګناهونه دې په الله ختمي الله دې ګناهونه معاف کړي. نو صحابي فوش نو صحابي دا ډیر څه خوشاله ش الله پیغمبر ته ویل فقال الرجل الي هذا دغه ابو یوسف ته ویل دغه سړی اې دا الله پیغمبر دا حکم زما ته پاره خاص دی کنه ټول امت دا به شامل دي صرف ځ الله تعالی به دغه باندې معاف کوي کنه ټول امت به الله معاف کوي. الله پیغمبر ته ویل قال الله پیغمبر ته لجميع امتي كلهم زما د ټول امت د پاره دا حکم دی چې منځونه کوي ګناهونه به اتوماتیک معاف کیږي منځ کوا کته الله ته ونه معاف کنه الله به معاف کوي الله به تبخنه کوي الله به په رحمتونو کې شامل کی الله به درجه اوچت کی الله به دنیا او د آخرت عزت درکې الله به کینه ګورو نه ساتي الله به دشمنانو نه ساتي الله به هغه خلک چې ستاسو ذلت او د پریوتو کوشش کوي هغه به الله تعالی په خپل کورنۍ کې بداسي او سمانه اخته کوي ته نه فکر اوري خیر د دین په تورو کې دا خبر ډيري د منځونو اهتمام وکړه الله به عزت ناموس دین ارث به رب العالمین ساتي الله دې وساتي. دې روایت کې فائدې ده یو فائدہ به دا ده چې دا شانته مانځ باندې واړو ګناهونه دا معاف کیږي. بل فائدہ به دا چې دا شان دا حدیث حکم عام دی هر مؤمن مسلمان کلمه گو چې کلمه ویل دا چې منځونه کوي الله یې ټول ګناهونه معاف کوي واړو. او بل فائدہ به دا ده دغه شانته پردې زنانه دا ګناونه په کار نه دی الله دې موږ تاسو حفاظت وکړي. خدای شانته هغه ته دغه شانته قتل داغي من لاس کې خودل دغه شانته هغه دغه شان چپ کول دا ګوردي چې ګنا نه د حد په جاری شي. یو سره تراونه څو ټوپک په سراواله 500 ډزې ولي ایا حاکم راولېږي هغه استعدام کی نه دا د ګنا دي کې تعذير دی سړی ته وګوره کدا سړی چې نیک عمل یو ګناه ته وشو بد دغه شان ترغیب ورکا دا صحابي د الله پیغمبر رانی ولند چې هغه تعذير کې بدورو باندې وای یعنی هغه کې کمال د عبادت په کې خو ګناه ده شی و الله پیغمبر ته نورم ترغیب ورکا خپکیګم نور عبادت تکارو یو او الله به معاف کی خپکیګم. نو حاکم به حالت هغه جانی ته ګوري مجرم ته ګوري کدا سړی لګی شي چې همیشه به کار اخته هغه لک تعذير دی ورکه جیل ته یو څور رواج نور دی وکي
خو حد شرعي دا ور باندې نشته دی. او بل فائدہ به کې دا ده چې دې توجه ډیره زیاته پکاره چې زنانه ور ډیره غټه فتنه ده. د زنانو نه دغه شان ته ځان ساتل ډیر زیات پکاره. زنانه ډیره غټه فتنه دي. تاسو وګورئ سبا د دور کې دا قتلونه مرګونه پلاکی ګور کې درې مړو شو پنځه مړو. تاسو جر لورته وای دا به د زنانو کې چې زنانو مسله وي. د زنانو سره ډیر احتیاط باندې وڅېدل پکار دي. د خپل لورګانو باندې ډیر زیات پام پکار دی. په خپل ګشرانو باندې ډیر زیات پام پکار دی. زموږ استاد معاشره کې ځینې خلک داسې دي چې دغه شان د پنځه لورګانې ته په مارکیټ کې ګرځیو. یو دغه شان ته د ګل محمد کاکا کړو، دا بل د زید کاکا کړو، تقسیم کړي. دا لورګانې د کور نه بار نه پرېږدي. زنانه ډیره لویه فتنه ده. ګوره کور کې نار شپه کو زنانه کور لور هغه د کور نه مو پرېدا. شین چې امن سات تیر کا غوړې چړې پرېدا وا الله به عزت وسادي. ګینه سباله په دومره مسله باندې واوري چې دا صحابي بیا وخته دی. دا صحابي د الله د پیغمبر شاګرد دی. په کم ایمانو اے د الله پیغمبر دغه شانته وجنې وا او هغه ته می صبر رانه شیطان دوکټ مانه دي سکاروش. نو دې زمانه کې دا فتنه سمري الله پیغمبر فرمایي د ما نورسته غوډه فتنه چې ما تاسو ته پرېږه دا مې زنانه پرېخې دي. نو د الله پیغمبر بل حدیث کې وایي یو زنانه یو سړی ځان لکېږي نه مګر درېم پکې شیطان چې یو بل ته وسوسې اچي یو ځل ځان لشي دویم ځل ځان لشي نو درېم ځل به خپله دغه شان ته ګناه طرف ته مایلېږي. الله زموږ ستاسو حفاظت وکړي. نو دې حدیثونو کې دا فایدې دي چې د مونځ اهتمام تاسو کوئ. الله به دې باندې ګناهونه معاف کړي. الله دې موږ تاسو باندې حیا او پردې وچ. الله دې موږ تاسو کې دین اهتمام پیدا کړي. صلی الله علی نبینا محمد.